ملګرو نن موږ یو موسه ملګری ناشته ادنان موږ د سوشیالوجي کړو نو آیا راځي د دې نه یو کوشن کوو چې آیا دوی څه سټډي کوي او دوی په سوسایټي کې د دوی کنټریبیوشن څه دی لکه د سوشیالوجي دوی څه سټډي کوي بیسیکلي او دوی څه امپروومنټ راوستو په سوسایټي کې نو زه به د دې کوشن کوم کنه چې تاسو عصر کې دغه عصر ته پاتې چې سوشیالوجي موږ سره سوسایټي سټډي کوي کنه او زه مو لکه تاسو نه ما اوریدلم دي کنه لکه سوشیالوجي عصر چې دوی کلچر سټډي کوي لکه تاسو کلچر لکه په کوم انګل باندې سټډي کوي چې د خلکو کلچر امپروومنت راولي کز مخ خپل کلچر سټډي کوي بل کلچر سټډي کوي لکه سم پرې دا باندې مفهوم کوي کنه د سوشیالوجي کوم مین مقصد د سوشیالوجي څه ته وایي لکه موږ سوشل چې کوم د خلکو سوشل لایف دی موږ بیسیکلي هغه سټډي کوو په هغې کې به کلچر هم راځي ریلیجن هم راځي ستا چې کوم سوشل انسټیټیوشن دی اکنامک دی ایجوکیشن دی دا ټول موږ په هغې کې سټډي کوو تاسو کلچر حوالې سره خبره وکړله نو کلچر دو ٹائپس تھی بیسیکلی یو چکم دے مٹیریل کلچر دے او یو نان مٹیریل کلچر دے مٹیریل کلچر اگے تو چکم فزیکل سیزو نہیں بلڈنگ شو ماسک شو مطلب چکم فزیکل باڈی لگے اگے تو من مٹیریل کلچر ہوئی او بل نان مٹیریل کلچر دے دخل کو سوچ چکم دے یار تورې کپڑے په غم کې اغونده سپینې کپڑے په خوشحالۍ کې دا چې کوم دی ته وایي نان مټیریل کلچر بیا په دې کې لکه دې باندې ریسرچ شوی دی چې مټیریل کلچر زر چینج کیږي د یو کس خو نان مټیریل کلچر دومره زر نه چینج کیږي مثلا یو کس به امریکا ته لاړ شي یا به اسلام آباد ته لاړ شي پښتون وي که نه نو هغه به پینټ شرټ هم اغوندي هغه به ټایم آئی او هر څه خپل خو د هغه چې کوم نان مټیریل کلچر دی هغه دومره زر نه چینج کیږي نو آیا دا خو بیا یو کوشچن دلته جوړیږي که نه لکه سوشیالوجي تاسو وایي چې نان مټیریل زموږ چې کوم سمپل دا به مې چې پښتو زبان دی آیا تاسو هېڅکله په دې باندې دومره کار ونه کړو چې یاره پښتو کلچر باندې چې تاسو یو سیمینار جوړ کړئ یو ډیبیټس پرې وکړئ تاسو نه زموږ رول هغه کلچر نه دی یورپین کلچر موږ سره رانوځي که خیر دې کړې ته یونیورسټین ته وګورئ دا لباس نه دی لباس خلکو وګورئ تاسو نه خو هغه کلچر لکه لاړې څومره سوشیالوجي والا لکه ډېر دي که نه لکه ما داسې نه کړه کنه چې دوی خپل کلچر امپروومنټ راوستو ولته د دوی نه دا کلچر خرابیږي پښتو زبان د موږ نه ورو ورو لرې کیږي کپلۍ زموږ ورو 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 کیږي څادر زموږ هغه دی دا څادر به تاسو ته پته دي دا د موږ نه ورو ورو ډیلیټ کیږي لکه تاسو ما ته د سوسایټي کې ستاسو کنټریبیوشن تاسو لکه نه داسې سیمینار موږ ولیدو د سوشیالوجي وغ نه داسې ریسرچ وشو چې هغې لکه د ریزن څه دی زموږ خپل کلچر نه دی یورپین ډومینیټ کیږي او زموږ دا کیږي په کله چې تاسو په دې باندې ریسرچ کړل دې ریزن هم دا کړی وي تاسو خو هېڅ تاسو ډېر ښه کوشچن وکړه بلکل پهله خبره خو زه ستاسو دا کلیئر کوم چې سوشیالوجي دا نه سټډي کوي چې کلچر دی زموږ کلچر دی ښه شي یا خراب شي سوشیالوجي دا پوینټ نه دی سوشیالوجي دا وایي چې لکه څه پوزیشن څه دی د خلکو څه کلچر څه دی دا به څوک سټډي کوي دا کلچر بله خبره کلچر په دې سینس کې سټډي کوي چې اگر دا ولې د دې ختمیږي دا څنګه زیاتیږي دا د دې خلکو کلچر څه دی د دې دا به بیا د کوم سبجیکټ کاري چې یاره زموږ خپل کلچر دا کیږي بله خبره دا ده چې لکه تاسو د کلچر په خورېدو کې چې کوم دی د دې کې ډېر فیکټرز دي پهله خبره خو زه دا وکړم چې لکه تاسو پاور د صحیح کنه په دنیا کې لکه زه به تاله اگزامپل درکړم په برې صغیر کې د برټش نه مخکې چې کوم دلته لینګویج وو هغه پرشین لینګویج به استعمالېدو دلته چې کوم چې پرشین لینګویج وو خو څنګه چې برټش راغله دلته یو سل کاله بعد یو نیم سل کاله بعد دلته ورو ورو پرشین لینګویج ختم شو نن سبا په انډیا کې او پاکستان کې چې کوم دی
تو ما ته 5% خلکم دا سی ونه خیشه او لره پرشن لینگویج ورزی نو ورزی دا ولی بریټیش رال او خپل آرمی را واستلا او خپل بزنس را وړو او خپل کلونیز جوړ کړل نو دا کلچر خوریدل دا د دې ډیر فیکٹرز یو خدای سره پاور سره میډیا چې کوم دا په دې کې یو غټ کردار دی کلچر خوریدو کې نن سبا چې کوم میډیا دا 60-70% میډیا دا ستا ویسټ کوم دا هغه په کنټرول کې ده او تاسو د ریسرچ خبر وکړل نو ما چې ټاپک سلیکټ کوم په یونیورسيټي کې په ډپارټمنټ کې نو ما یو سکول وایلنس باندې ما ټاپک سلیکټ کوم چې دا زما خوښ دی په دې باندې ریسرچ کوم نو زه چې هلته لاړم ما چیرمین سره او ټیچرانو سره خبر وکړل هغو ته مې دا ټاپک وښودو نو هغو چې ما ته کمې خبرې وکړلې وې چې په دې باندې خو د پېښور یونیورسيټي زموږ ډپارټمنټ دومره ریسرچ شوی دی چې تا زه در وخیم نو لکه ته به حیران شې لکه ریسرچ کیږي دا د دې مطلب دا نه دی کنه ګوره زموږ خلکو څه کار دی ریسرچ وکړه ایډوایزر نسان ته کا هلته شاته وځه نه یورپین کنټریز کې کوم ریسرچ وشي کنه هغه څه چل کوي هغوی هغه ریسرچ وګوري امپلیمنټ یې کړي انډستري او ارګنایزیشن کې چې آیا د دینه انپوټ سره د دینه آوټپوټ مونږ سره خبره ټیک ده نو دا خو د سوشیالوجیست کار نه دا خو د سټیټ کار دی کوم ډپارټمنټ دی دا خو کار دی حکومت کار دی کوم نمائندګۍ دی یو سټوډنټ ریسرچ خو بیسټ ریسرچ وکړو هغه د مخ کې څوک سپورټ نه ورکوي چیرمین دی یا یونیورسيټي دا غن انکریج کوي بل ستا ایجوکیشن سیستم دی دا سیدې چې لکه ته دومره کوالټي ایجوکیشن نه ورکوي بس اسی مطلب لکه موږ صرف ریسرچ وکړو بل دې یو دا یو فارمیلټي لکه مطلب دا یو فارمیلټي پوره شي یا ته به ریسرچ کې بس هغه هر څنګه بل ریسرچ دې وکړو او بس ډیګري واخلا آیا دا نشته چې او بل ما په د فشار د فشار نو ستیو دا کی نو هغه پیپر راته ولې نه دی پاس دغه نه دی تیسس چې کوم او تیسس چې کوم کنه نو هغه ما سوچ وکړو او دا ولې تیسس لکه آیا دا یو کاپی مطلب دا نشي کتلی دا امپلیمنٹ کیږي نه په ارګنایزیشن کې یو انسټیټیوټ کې دا ارګنایز کې مطلب سټوډنټ وکو بس دا اول افا چې یاره بس دا ارسه کمپلیټ شو آیا دا کتل په کار دی د کی د کوم ایډیا ورته د کوم انوینشن کوم د سینوی ایډیا دی کړه ولې دا کی دې شي دا یو د سی ایډیا ولې چې هغه زمنګ نه دی کار په کلچر باندې کار په ایجوکیشن باندې کار اکونومیکلی کار مون سره سره هر یو کیمیکلی باندې لکه کیمستری ریسرچ چی فزیکس چی هغه کتل پکار دی چې آیا د ماشوم څه کړی دی د کس ژوند څه کړی دی دا مخ کی یو ارګنایزیشن د کدی باندې موږ ناکام یو کنه ناکام ځکه چې په امریکا یو فیتن چې کی تاسو مخ مخ ملي چې خپل شیم امپلیمنت کړي وس به زبا سیمپل ساده اگزامپل درکم کړه کته د اګریکلچر یونیورسيټي او د یوټی پېښور یونیورسيټي خپل د پی یو پروګرام شو کله د دوی تل تراولي جنریټر خراب شوی په یو ټی کې ویلي جنریټر خراب شوی او سو انج میکانیکل انجینر راوستل او وی ټیک نکو به ولې د شوبینا نه د شوبینا یو ساده سیمپل ماشين کاسې ولا بولیو او په دومره ټکی ټکی کړو زمنګ نه زمنګ سو پریکټیکل نه پریکټیکل نشتا بس ائیډیا د ریسرچ وکړه او شی ولا بس ختم ایدیا نه د سینا پریکټیکل وښ نه دی اوس د سکار د اګریکلچر یونیورسيټي کې به ته زیو یم چې په اګریکلچر یونیورسيټي کې څومره پاند ورکې پته تا شته ګورنه مې یونیورسيټي ده او د کلایمنت چې و داسې ول بی وسا پوری یو هایبرید خپل سیټ پیدا نکو او هایبرید سیټ نه مو د امریکا دی کنه دا او وی مو نه ورو هغه اوریجنل سیټ چې کوم دی هغه مو نه ختمي چې کله موږ نه هغه ختم کی نو به څه موږ به مجبور شو زما خپل سیر نشته دي او موږ اتوماتیکلی د اغونه امپورټ کوو چې امپورټ کوو چې هغه مو سره څومره پرایس وي کنه او ته موږ پیمنت کوو ځکه چې موږ نه هغه خپل سیر ختم کوو دی پوري مته ویل چې یا د کلچر سره رورو تاسو د کلچر خبره وکړه کنه لکه بالکل دا خبره زه اکسپټ کوم چې پښتون چې کوم کلچر دی هغه ډیر په شاته باندې روان دی او دومره هم زدانه د حکومت له خبرې بالکل دې باندې کار نه کی تقریبا یو کال مخکې موږ تلو نشر حال ته نو الته د کلچر چې کوم ډپارټمنټ دی او چې کوم نمائندګانو
هغه یو پروګرام نه چکړو د د پښتو چې کوم کہانی دا لکه پښتو دا کوم کہانی کوم ټیم نه شروع شوی مطلب مختلف خلکو کہانی نه لیکلي قصې چا لیکلي نو هغه کې ډیر خلک راغلي او موږ ډیر هر څه زده کړل چې لکه فرسٹ چې کومه کہانی وا لیټرلی هغه چا لیکلي وو سوکو کوم هغه تقریبا 100 سال پوره شو دا هغه انیورسری و نو په هغه کې ډیر فنکاران هم راغلي وو او ډیر ادیبان راغلي وو نو دا خبره بالکل لکه چې ته 0% نو کار روان دی 0% کلچر ډپارټمنټ شته تو ډیکلاین کیږي کنه خو لکه میجر دسی کله چې هغه مثلا رورو ختمي کیږي په تاسو ته مخ کې ملي چې اوس ته به میکزیمم سیکي په یونیورسيټي کې تاسو به د ساده به د چا نه ډېر داسې میکزیم سټوډنټان مې سي ته به د چا داسې دې کې به ډېر ریزن یو خو سکیورټي ریزن راځي لکه زیاتر موږ چې په کالج کې مونږ هلته به چې کوم عام امپلایمنټ وغو ته به ساده نه پرېښودو ویل تاسو به ساده په شاپر کې ځان سره وړئ او چې کله بهر ووتلې نو بیا به تاسو ساده راچوئ نو هغې یو خو سکیورټي وجه هم کېدلی شي که نه چې سکیورټي پرابلمز دي پاکستان کې حالات داسې دي او نو دا به ټولې وجه کېدلی شي او بل دا دا بس زته ډیره مینه باندې او ان شاء الله چې نیکسټ ویډیو کې به موږ تاسو ته بلم خو ویډیو کو ان شاء الله امید لرم چې تاسو به دې ملګرنا ډیر څه زده کړی او الله پامو سلام.